السلام علیکم ګران کتونکو زه یم ستاسو ورور ستاسو کوربه صدیق صافي. ګران کتونکو تاسو ګورئ صافي ټي وي. ډېر بهترین زبردست او قیمتي ویډیو مې ستاسو دپاره راوړی دی. ویډیو د چا ده؟ د مولانا منظور مینګل صاحب ویډیو ده. مولانا منظور مینګل صاحب څه ټایمونه داسې ښودلي دي چې په هغې کې خوب نه دي کول پکار، او څه ټایمونه داسې ښودلي دي چې په هغې کې خوب کول پکار دي. څه ټایمونه داسې ښودلي دي چې په هغې کې خوب نه دي کول پکار، نو چې کوم خلک په هغې کې خوب کوي نو هغې سره څه کېږي؟ هغه فقیر کېږي، هغې نه مال دولت ځي، هغه به داسې شي چې هغه به بالکل خیر ته جوړ شي. او بل دا دی چې هغه به نامرد کېږي، هغې کې به هغه ټول کیفیت چې کوم دی هغه ختمیږي. یو انسان چې کوم دی هغه د څه نه ځوان ښکاري، هغه ځواني به تیزي او هغې کې به هغه کیفیت پیدا کېږي چې کوم په نامرد انسان کې. او بل ټایم یې داسې ښودلی دی چې هغه ټایم کې ته خوب کوې نو په هغه کې انسان باندې جنات اثر کوي، په هغه کې انسان چې کوم دی هغه لیونی کېږي، مینټل کېږي، مینټلی ډسټرب کېږي. کم ټایمونه یې ښودلي چې په هغې کې خوب کول پکار دي، هغه ټول وختونه چې کوم دی هغه په دې کې راوستي دي. او یو خبره چې کوم دی یو واقع بیان کړې ده، هغه واقع چې کوم دی هغه تاسو ورې بهترین زبردست واقع ده. ما سره اوسئ چېرته ځئ، د خپل ځان خیال سره راځئ چې وګورو واورو د مولانا منظور مینګل صاحب دا کمپلیټ بیان ویډیو. امام مالک رحمۃ اللہ علیہ کی یہ تمنا رہتی تھی کہ اللہ مجھے اور عمر دے دے، اور عمر دے دے، اور عمر دے دے، اور عمر دے دے، تاکہ مسجد نبوی میں خلق خدا کو زیادہ سے زیادہ حدیث پڑھاؤں. تو ایک دو دن ذہن میں آیا کہ یا اللہ کیسے پتہ چلے گا مجھے باقی میں کتنے سال زندہ ہوں؟ پتہ چل جاتا. یا اللہ، حضرت ملک الموت کو اسرائیل نہیں کہنا ہے، اسرائیل اسرائیلی الفاظ ہے، اسرائیلیات میں سے اسرائیل کوئی بھی نہیں کہتا، سمجھے؟ قرآن و سنت میں کہیں بھی اسرائیل نہیں ہے. ملک الموت علیہ السلام کو میں کسی طرح اگر خواب میں دیکھ لیتا تو اسے پتہ کر لیتا، یا اللہ مجھے ملک الموت سے ملاقات کرا دے. تو وہ مولوی منظور کی دعا تھوڑی تھی، وہ امام مالک کی تھی. اللہ نے رات کو ملک الموت کو خواب میں دکھایا اس کو. حضرت آ گئے تسو کے تو کہا کہ جو ملک الموت ہے کمزان ہے، آسمان نہ راغل ہے، کمزان نہ راغل، سمجھے؟ آسمان سے آگئے، آپ کی ملاقات کے لیے آگئے. تو حضرت امام مالک رحمۃ اللہ نے فرمایا کہ آپ اتنی مہربانی کر سکتے ہیں، مجھے بتا سکتے کہ میری زندگی کتنی باقی رہ گئی ہے، اس اعتبار سے میں اپنے کام کو بھی چلا لوں، کتنی زندگی. تو حضرت ملک الموت ہنسنے لگے، ایسے کہ 5 انگلیاں، یہ دو درے سلور پنزا زو، چلا گیا. بس دا سی پنزا یو لاس. اب امام مالک رحمۃ اللہ علیہ صبح خواب سے جب اٹھے تو اذا زلزلت الارض زلزالہا، حضرت کی حالت ہی خراب ہو گئی کہ بھئی مسئلہ تو خراب ہو گیا. اب اس نے 5 کر کے میں نے سوال پوچھا کہ میری زندگی کتنی؟ اس نے کہا 5. پتہ نہیں 5 گھنٹے، 5 دن، 5 ہفتے، 5 مہینے، 5 سال کیا ہے؟ یہ تو آسمان سے گرا کھجور میں اٹکا، مسئلہ ہی خراب ہو گیا. تو اس زمانے میں امام مالک کے زمانے میں ہر ایک آدمی کا اپنا فن ہوتا ہے. حضرت محدث اعظم تھے، غضب کے محدث اور فقیہ، لیکن خوابوں کی تعبیر ایک الگ چیز ہے. ابن سیرین بڑا مذاقی تھا، میرے طرح جیسے میں مذاق کرتا ہوں، سمجھے؟ تو حضرت اقدس، لیکن وہ میرے طرح سے زبان اس کی نہیں تھی. ہماری زبان کو بس آپ لوگ دعا کریں. حضرت اقدس، امام مالک نے اپنے 1-2 شاگردوں سے کہا کہ میں تو بہت تردد میں ہوں، اس قسم کا خواب دیکھا ہے، تم لوگ جا کر کے ابن سیرین سے پتہ کرو، لیکن میرا نام ابن سیرین کو نہیں بتانا. بس کہا ایک آدمی نے خواب دیکھا اس طرح، اتنے سے بتا دو اس کی تعبیر کیا ہے. اور طالب علم جی پیدل غریب یہاں سے گئے. کئی دنوں کے بعد حضرت کے پاس پہنچے ابن سیرین کے یہاں. السلام علیکم. وعلیکم السلام. کیسے آنا ہوا؟ فرمایا کہ دور دراز علاقوں سے آئے ہیں، اور ایک آدمی نے ایسا خواب دیکھا، ملک الموت کو دیکھا، اپنی زندگی پوچھی، ملک الموت نے یہ جواب دیا ہے، دا پنزا، پھر چلا گیا. اس کا کیا مطلب ہے، کیا تعبیر ہے؟ امام مالک رحمۃ اللہ علیہ، اس نے ابن سیرین نے کہا کہ بندہ کون ہے جس نے خواب دیکھا؟ انہوں نے کہا کوئی بھی. اس لیے کہ استاد نے منع کیا تھا کہ میرا نام نہیں بتانا. کہا کہ تم بندہ نہیں بتاؤ گے، میں تعبیر نہیں بتاؤں گا. انہوں نے کہا کہ اللہ کے لیے دور سے آئے تعبیر بتا دو. کہا بتاؤ بندہ کون ہے، بندہ کون ہے؟ انہوں نے کہا حضرت اللہ کے لیے کوئی بھی ہو، سمجھے، آپ تعبیر بتا دو. آیا سمجھ میں؟ تو حضرت اقدس ابن سیرین رحمۃ اللہ علیہ ہنس کر کے کہنے لگے اس کو تم زمین کے نیچے چھپاؤ، میں باہر نکال دوں گا اس کو. وہ بندہ جس نے یہ خواب دیکھا وہ اس زمانے میں صرف امام مالک ہی ہو سکتا ہے اور کوئی نہیں. امام مالک نہ بغیر سبحان اللہ، سبحان اللہ. اس زمانے میں اگر یہ خواب ایسے دیکھنے والا وہ صرف میری دانش کے مطابق امام مالک ہی ہوگا اور کوئی آدمی نہیں ہوگا. آیا مسئلہ سمجھیں؟ یہ کس طرح آپ کو پتہ چل گیا؟ فرمائے اس طرح
عظیم فرشتے سے کوئی عظیم آدمی بات کرے گا، سمجھ رہی میں فرشتے سره به اس یو عظیم فرشتے سے انسان چې اس کوم طرح دی بے خبرې تکلف ہو کر کے، جبکہ فرشتوں کو دیکھ کر کے آدمی کی حالت خراب ہو جاتی ہے، سمجھے؟ ایسے بے تکلف ہو کر کے اس سے گفتگو کرنا، یہ ایک عظیم انسان ہوگا۔ اور میری نگاہ میں اس وقت عظیم انسان سب سے بڑا امام مالک ہے، سمجھے؟ امام اور مالک جا کر امام مالک کو کہو کہ تو اپنے فن کا ماہر ہے، یہ تیرا فن نہیں ہے، گھبرانے کی ضرورت نہیں ہے۔ فرشتے نے نہ 5 گھنٹے مراد لیے، نہ 5 ہفتے مراد لیے، نہ 5 دن مراد لیے، نہ 5 سال مراد لیے، نہ 5 مہینے مراد لیے، بلکہ ان کا اشارہ اس طرف کہ ان اللہ عنده علم الساعۃ وینزل الغیث ویعلم ما فی الارحام وما تدری نفس ماذا تکسب غدا وما تدری نفس بأی ارض تموت ان اللہ علیم خبیر۔ امور 5 هذه ال5 لا يعلمها ملک مقرب ولا نبی مصطفى فمن ادعى انه يعلم شيء من هذه فقد كفر بالقرآن لانه خالفه۔ ابن عباس کا قول ہے۔ یہ 5 چیزیں کوئی بھی ماں کا لال جانتا نہیں۔ 3 قسم کی نیند ہوتے، کیلولہ، ایلولہ، غیلولہ، سمجھے؟ کیلولہ یہ دوپہر کا کیلولہ جو سنت ہے، اور ایلولہ صبح فجر کے بعد سو گئے تو فقیر بنیں گے، سمجھے؟ غیلولہ عصر کے بعد سو گئے تو پاگل بن جائیں گے، بھوت چڑھیں گے آپ پر۔ اس لیے ایک روایت کمزور ہے، لیکن اس روایت میں ہے کہ اگر کوئی عصر کے بعد سوتا ہے اور وہ پاگل ہو جاتا ہے تو پھر ہمیں ملامت نہ کرے، فلا یلومن الا نفسہ۔ میں اس کا آسان طریقہ آپ کو بتاتا ہوں، آپ عصر کے بعد سو جائیں، آدھا گھنٹے کے بعد جیسے آپ کی آنکھ کھل جائے گی تو پہلی بات تو آپ کو پتہ نہیں چلے گا یہ کس ٹائم پہ میں سویا ہوں، سمجھ رہی میں کہ پہلی بات یہ کہ آپ کو پتہ نہیں چلے گا کہ کون سا ٹائم ہے، اور کافی دیر کے بعد انشاءاللہ آپ کو سمجھ میں آئے گا کہ او عصر کے بعد سو گیا۔ رات کے سونے کے اندر یہ نہیں ہوتا، کیلولہ کے اندر یہ نہیں ہوتا، سمجھ رہی میں کہ نہیں، لیکن عصر کے بعد یہی ہوگا۔ اور فجر کے بعد اگر سوئیں گے تو فقیری بھی آ جائے گی اور نامردی بھی آ جائے گی، نامرد بھی بنیں گے، مردانگی بھی آپ کی کمزور ہوگی۔ اس لیے حضرت عمر نے فرمایا ایاکم ونومۃ الغداۃ فإنها مبخرۃ مجعرۃ مجفرۃ۔ بدرمان راضی مطلب دا ہے کہ انسان کے باغ کیفیت ختم ایاکم ونومۃ الغداۃ، فجر کو نہ سویا کرو، فإنها مبخرۃ مجعرۃ مجفرۃ۔ اس لیے ہمارے حضرت فجر کی نماز کے بعد طلبہ کے کمروں میں پھیرتے تھے، اگر کوئی سو گیا تو کس کر کے اس کی پٹائی کرتا تھا، ایسی پٹائی لگاتے تھے حضرت اقدس مولانا سلیم اللہ خان۔ حضرت فرماتے تھے کہ فجر کے بعد میرے نزدیک سونا بالکل حرام اور ناجائز اور کفر ہے۔ اور ہمارے ایک اور استاد تو فرماتے تھے کہ فجر کے بعد سونا علماء کے لیے واجب ہے۔ جیسے فجر کے بعد ظاہر ہے کہ ہم لوگ یاسین تو پڑھیں گے بھی نہیں، آیا سمجھ میں؟ وَكَمْ مِنْ قَرْيَةٍ کتنی بستیاں ہیں تمہارے جیسے بدماش، اردنا اہلاکہا ہم نے ان کی ہلاکت کا ارادہ کر دیا، فجاء بأسنا ان کے پاس ہمارا عذاب آ گیا، بستی پر یعنی بستی والوں پر عذاب آ گیا، حال کونہم بائتین در حال کے رات گزار رہے تھے، ہم قائلون یا کیلولہ کر رہے تھے۔ عرب کے ہاں کیلولہ اسی زمانے سے مشہور ہے، سمجھ رہی میں ہے کہ نہیں؟ اور کیلولہ اچھی چیز ہے۔ کیلولہ کے اندر یہ ضروری نہیں ہے کہ آپ کی آنکھ بھی لگ جائے اور زیادہ سو جائیں، لیکن تھوڑا سا کروٹ بدل دے، یہ سنت ہے۔ فما کان دعواہم، یہ بدماش جو اللہ کو نہیں جانتے تھے، لیکن جب اللہ کا عذاب گیا، فما کان دعواہم اذ جاءہم باسنا، ان کی کوئی اور فریاد نہیں تھی جب اللہ کا عذاب آ گیا، الا ان قالوا مگر یہ کہنے لگے انا کنا ظالمین، ہم نے بہت زیادتی کر دی، پروردگار ہمیں معاف کر دے۔ جی ګرانو کتونکو تاسو د منظور مینګل صاحب دا کمپلیټ بیان چې کوم دغه تاسو واورېدلو، تاسو هم کتلو منظور مینګل صاحب د خوبونو حوالې سره چې کوم دغه خبرې اترې وکړلې او یو ښایسته واقعه چې کوم دی هغه هم بیان کړله۔ منظور مینګل صاحب څه وویلې چې امام مالک رحمت الله علیه چې کوم دی هغه سبق به پړاولو، سبق به ښودلو، نو هغه خواهش کېدلو چې یاره زه ډېر زیات خلکو ته چې کوم دی هغه سبق وښیم او د دې دپاره زما عمر پکار دی، نو یا الله زما عمر چې کوم دی هغه زیات کړي۔ نو بیا دا الله پاک نه سوال وکړو چې یا الله ما ته اسرائیل علیه السلام چې کوم دی هغه خوب کې راولي چې هغه ما ته ووایي چې ستا څومره عمر دی، نو ده خوب وکتو، هغه منظور مینګل صاحب په خندا باندې ویلي چې دا زما سوال نه و، د الله پاک نه ما وکړلو، دا د امام مالک رحمت الله علیه سوال و، او هغه الله پاک چې کوم دی هغه ځکه چې الله پاک ته ډېر نږدې څه انسانان داسې دي چې الله پاک ته ډېر زیات نږدې دي۔ نو منظور مینګل صاحب چې کوم دی هغه دا وویل چې یاره امام مالک رحمت الله علیه د الله پاک نه سوال وکړو چې ما ته اسرائیل علیه السلام په خوب کې وښیې
چې ما ته زما عمر وښیي چې زما عمر څومره دی. نو د شپې اسرائیل علیه السلام چې کوم دی هغه خوب کې وکتلو او اسرائیل علیه السلام چې کوم دی هغه نه پوښتنه وکړل چې زما څومره عمر په دنیا باندې پاتې دی او زما به عمر څومره وي. نو اسرائیل علیه السلام چې کوم دی هغه ورته صرف او صرف داسې 15 ګوتې وښودلې، 15 ګوتې داسې لاس ورته او بیا لاړو. نو د امام مالک رحمت الله علیه چې کوم دی هغه سوال چې کوم دی هغه حل نه شو او پته ورته ونه لګېد. هغه وویل چېرې دی 15 ګنټې مراد دی، 15 ورځې مراد دی، 15 میاشتې مراد دی، 15 کاله مراد دی، آیا مراد دې څه شی دی؟ نو هغه ټایم کې ابن سیری چې کوم دی هغه یو ډېر زیات هغه داسې و چې د هر یو کس چې کوم دی هغه خپل یو فن دی. نو هغه د خوبونو تعبیر به یې ښودو ابن سیری. نو هغه ته شاګردانو لګل چې تاسو لاړ شئ او زما نوم به ورته نالي او صرف ورته ووایئ چې دا خوب چا کتلی دی، ای تعبیر راکا. نو وی طالبان غریبان چې کوم دی هغې مزل کولو ډېر لرې چې کوم د ابن سیری پاتې کېدو. نو هغې ته لاړل او هغې ته وویلې چې یو کس خوب کتلی دی، د دې تعبیر راته وکړه. ابن سیری ورته چې دا خوب چا کتلی کس راته یاد کړئ. نو شاګردان چونکې منې کړي وو چېرې زما نوم به ورته نه اخلئ. نو هغوی ویل چېرې د نوم سره څه مطلب، خو بس دا خوب راته ووایي موږ ډېر زیات لرې نه راغلي. نو ابن سیری ورته وویلې چېرې دا خوب چې چا کتلی دی دا به د زه ځمکې د تل نه روباسمه. ابن سیری رحمت الله علیه ورته وویلې چې یاره دا خوب امام مالک رحمت الله علیه نه بغیر څوک کتلی نشي، ځکه چې عظیم انسان به عظیمه فرشته په خوب کې ګوري. نو شاګردان ورته وویلې چې ها. نو بیا هغوی ورته وویلې چې د دې 15 ګوتو نه مراد چې کوم دی هغه تاسو په ویډیو کې کتل چې هغه 15 دا مراد دی چې الله پاک خبر دی، الله پاک خبر دی، الله پاک خبر دی، الله پاک خبر دی او الله پاک د هر څه نه خبر دی. د مرګ چې کوم دی هغه پته چاته نه لګي، صرف او صرف الله پاک ته لګي. د هغې نه پس چې کوم دی هغه شاګردان لاړل. نو داسې څه ټایمونه دي چې په هغه ټایم کې خوب چې کوم دی هغه نه دي کول پکار. سهار ټایم کې چې کوم دی خوب نه دي کول پکار. انسان چې کوم دی هغه فقیر کېږي، هغه غریب کېږي، هغه چې کوم دی هغه نه مال دولت چې کوم دی هغه ټول ځي او هغه به داسې فقیر شي. فقیر داسې نه چې هغه مال دولت او شیزونه میزونه، نه نه، بعض فقیر چې کوم دی هغه د زړه فقیر هغه سره به هر څه خو هغه به فقیر بس هغه به داسې ښکاري به ته به که دا چېرته مطلب دی چې د سره هېڅ هم نشته دی. بل دا به نامرد کېږي، د ده کې به هغه کیفیت ختمیږي. کوم د هغه انسان کې کوم کیفیت نه سړي کې کم کیفیت دی، په انسان کې کم کیفیت دی او هغې د وجې هغې پته لګي چې دا ځوان دی، نو هغه کیفیت به د نه ځي ختمیږي به. او بل یې داسې وویل چې د مازدیګر خوب چې کوم دی هغه نه دي کول پکار. مازدیګر خوب چې څوک کوي هغه به لیونی کېږي، هغه باندې به د جناتو اثر چې کوم دی هغه راځي. خوب کوم ټایم کې پکار دی؟ د ماسپښین خوب چې کوم دی هغه پکار دی، ماسپښین د غرمې خوب پکار دی، کلوله پکار دی، دا سنت دی. او د شپې خوب چې کوم دی هغه پکار دی. نو دا څو ټایمونه چې کوم دی هغه داسې دي چې په هغې کې خوب نه دي کول پکار او یو څو ټایمونه داسې چې په هغې کې خوب کول پکار دي. دا کمپلیټ بیان چې کوم دی هغه تاسو د منظور مینګل صاحب وامرد العلوم کتلو. ویډیو چې کوم دی هغه درسره لایک، کمنټس او شیر کړئ او صافي ټي وي چې کوم دی هغه ضرور سبسکرایب کړئ چې زه نور هم ستاسو دپاره بهترین ویډیوګانې راوړم. تر نوې ویډیو پورې صدیق صافي ته اجازت ورکړئ. د لوی الله په امان، په لوی الله سپارم.